حضور علیہ السلام فرمائے حدیث تے دری خبر زان کے پیدا کے دا دری صفات زان کے پیدا کے زمائی دا اللہ پر ذات قسمی دا حضور علیہ السلام دا حدیث پرانا کے اتویم تب دنیا کے گردی او تب پا جنت کے روانے گرد پا دنیا کے ہی پا جنت کی حضور علیہ السلام فرمائی سویل من قطعکا تعلق جوڑاوا اگا چا سر چتا سر تعلق کٹ کئی تا تعلق اب کٹ کئی تا تعلق جوڑاوا سویل من قطعکا تعلق جوڑ کا اگا چا سر چتا سر تعلق کٹ کی بل تل من قطعکا اور وعفو من ظلمکا عفو درگزرو کا ہاگا چاہتا چتا بانی ظلمو کی تا سر زیدیو کی تا غتا عفو کا وعت من حرم کا او ورکڑا کا وحاگا چاہتا چتا تا ندر کئی یو انسان تالا ندر کئی تا غلا ورکڑا کا دا دری صفات زان کے پیدا کا گرد با دنیا کی او یہ با پا جنت کی دا دنیا با اللہ جل شانہو تا دا پارا جنت کو گردی نو دایو صفت نن زان سروالے چی عفو معافی درگزر دا زن کے پیدا کی دا بدل سوچ مگوا دا انتقام سوچ مگوا دا عفو دا درگزر سوچ کوا کل چی تو دا اللہ دا مخلوق نا عفو کے دا اللہ دا مخلوق دا حقوق و خیال ساتی اللہ با تا نا عفو کی مولانا بیجگر سے عبداللہ قبر دنوں نے ڈکی یو عجیبہ خبر ہے کڑے وا وہ یو عالم مولانا عبد المعبود سے غالباً 135 سال دا عمر وی زما اور سره ملاقات شو کہ ملاقات میں سو شو ضعیف کمزور وی ماتا نہیں دا مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ چکم دا دعوت و دا تبلیغ بانی دے وی ماتا نہیں دا دا علم تپوسو کو داغه د اخلاق او یره مولانا الیاس رحمت الله علیه څنګه انسانو نو سترګو کیو خیراله سترګو کیو خیراله ماته وی چې بچي د مولانا الیاس علم پریدا چاغله الله کوم علم ور کړو پریدا اته نشم بیانولې اخلاق داسیو یو ځلی یو طالب په سبق باندې نه پوهیدا نو مسواک ور سره پروتو طالب پا مسواک بانے پا دے پوزا دا سی ہوا طالب پا مسواک بانے پا پوزا ہوا لو اسم ہوئی کہ نا ضرب السبیان کا سقی البستان وحل دا معشومانو دا سی لگا باغ لعبو ورکول مونگ چھ دا معشومان پا سبق بانے ہو دوی سرزمونگ دشمنی نہیں اور مونگ دا دوی دا مستقبل دا پارا اور بیا دا نن زمانی معشومان قسم پا خودے کے چکا در سرنوا کہنا اور ستر کے دے پہلے سے واللہ پسر بدل سوری گی ان زمانے خود دا موبائل و درانا دا بجلے درانا پیدا معشومان دی قسم پا خودے کے سترگو کی دمرا حیاوی دا استاز نا دا استاز دے خدا کو بس در ڈنڈے و چکی نے یری بہرحال مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ معشوم پا مسواک پا پوزا ہوا لو وی سبق نا پاسے دو اور سبق ہی چوٹی شوا نوی داغا معشوم کمرے دا ورہ گئے کم مدرسہ کے جا معشوم کمرے تورہ گئے او داغن معافیو غختا اے بچے مال معافیو کا تا پا سبق نہ بے دے ما چکم دے پا پوزا بانے پا مسواک ہوا لی ما تا معافیو کا وی اگر پا جڑا شو حضرت دا صدا نا خبر خونے دا تا زما استاز ازستا شاگردم تا دے پا مسواک بانے پا پوزا ما معاف کڑے وی چے ما سوتن شو ما پا سر آگئے مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ وی ما پا سر آگئے مولانا عبد المعبود سے بھی ماں پر سر آگے او اراتے ہوئے جترا سرا جرگل عرشا اللہ طرف سرا جرگل عرشا چھ پا دے طالب بانے جرگو کو چھ ماں دا ضرورنا معاف کی زگا کدا قیامت پورت بانے اللہ جل شانو ہمانا در مسواک دا گزار تپوسو کی سبکو تا جواب بور نن منگا زمائیزت مندو پا جبو بانے خلقو لداغون ورکو پلا سن بانے خلقو لداغون ورکو مونگ دا خلقو بیزتیانے کو مونگ خلقو پسی درامی کو خلقو پسی چکم دے سسا نہ کو تا سوچ نرا دی دا تصور نرا دی کہ دا قیامت پورت بازا سکو مانے با اللہ دے تپوس کی زبست جواب بیا زمائی عزت مندو تا سو گو رہے یو بڑ سر گوانڈیان یو بڑ سر
هغه چې کم دی په معمولی معمولی خبرو باندې د یو بل بیزتیانې یو بل پسې خبرې کله علاقه جماعت یو جماعت کې وای یو محله کې بوسیږي یو بل سره به کم دی مړې جمعې نه کې تعلقات په سره دې لپاره د مایدت مندو دا د همت کارونه دي دا درې خبرې ځان سره یاد وساتئ چې حضور علیہ السلام فرمایي سل من قطعک واعطي من حرمک واعفو من ظلمک دا درې خبرې دا صفات ځان کې پیدا کې زما د الله په ذات قسمی چې تب دنیا کې او ګرځي په جنت کې